اوكي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن مدرسة فيديو جوڑوكو لائب نروسو پچھے موسم ڈر اشکانہ ہونے کے دے باران خود تیر شو وہ شپا پہ کے لوڑا لا دغا دے میرم دے دغا دے شاق ست تک تورا ورزم دا خطیات ورزم دا دغا دے ملیشیا بلڈنگان دی دو دغه دی الحمدلله دنیا بوټي پکې دي په وجه مونږ الله پاک هر وخت یې مهرباني وي نو پلیز دا به خبر د کومه چې مهرباني وکړي دا بوټي موټي کرے او لږه دغه ډېر خیال کوي خیال ساتي نو په تاسو باندې خدای پاک ښه نظر وي نو چا به جی زیاتره الله پاک دې بوټو په وجه مونږ مهرباني شي دیکھے دیکھا دے چل دے خدا آپ کا ایمبولینس تھے آقا نور سے جنہیں دی ایمبولینس تھے تھا اللہ دے خیر ہے کچھ سو کے اوپر سل انجاد مدائے مجھے زیادہ مجھے ایریادہ دیکھے دیکھا دے میرے کور کو دا موږ یې ځای نوم دی دا مخکې کوم ګوري پسیرو دا موږ یې ځای نوم دی دلته مې کور کو جی یو دا ایریا دا داسې منیغه لوړه ده نه بل چا پانډر کې ده نه مین لیر ده دی ته ای لستاری پر دانه ده که څه شی ده خو لاستاری ہوتی ہے ایل پی سکس تمہارے ایک ہوتی ہے جی ایل پی انم میں مین لہر دا میں دے وہ نیو خط لی دا دا نیو خط لی دا پوس پلا دا میں پانڈ رکھی نا دا دا گوڑی وزے وزے جی مرسا پورو کیا رہا دیکھ پچھے روش دا اس کے میرے ریاش پلا دا موان لر دے دونه دا بامبو دا بامبو پکې لون ته پوسټ کوو له سونو نه خلاص کوو دا بامبو نه بامبو دا پکې لون ته پوسټ کوو ما دا مو کیمرا ونه کې دا اځه سستاري لګا ا سبې کې دوه کې دوه سم مستو غیر نه اته راه موس کې کنه چې کوم میا بوستن والا کوم لای دې خو سې دې دې کنه ملیشیا زبردست انسان دی ایک نمبر انسان دی سودا ونه گپپی انسان دی مونږ یې کور ویښلو دا به دغه ښه زبردست تکشنه زبردست بوټی دی لوګو د غنی دی د کیو کاست دی دا کور دی ویني تامل دی انډیا تامل دی دا کور دی خپل هم کور کې ولکه ښځه یې کور کې ښځه ټیچر ده خپله ښځې ته دفتر کې لکه دوه غوی کړلي دي سامان یې کړلي دي نن دې کې دوه دي ګڼي دي نن پیدا خلی الوندې کیلي دي ما چې راوشي ستر شي راوی شو کې وی خوري او بلې به دوه خبره نن دوه دوه بوټي داسې بوټي ده که نه یعنی دوه پان شولو دوه بوټي اوس پان شولو دو کې د بوز باندې دا ګوډه رولو دو چې سمه شپه کیږي د بندیږي چې تیرې کیږي د بندیږي د سبه کیږي دا به کولو ویږي او تو به مې دی وس هر دې سبه نیو او دې مې دې دوه کړه راوشي کنه زه راوشي کولو ویږي دې خپل یې غوي په در شو کوي چې دې ته مې موسکو تو به مې دې استاپرلا او چې څول څنګه موږ بیا لامه نیمه مترو شو کی دو شو کی کنه نه نه دغه باندې نو باندې نو په سمو چې شپکیږي دوبه باندېږي سبکیږي به دو کولویږي
وين ده بوتي موجي لكه دي كاريلي دي لكه دي مونا سموسكي دوني دو دي مونا باي سموسكي چه تو بامي دي استابر لا سموسكي هو ده بيه رخي دو غني كاريلي دي او ده لشه لگه ده بوتي موجي كنا الون دي ده كبل زي ده آغا سمانه كاريلي دي دو دي او ده غا توسيبينه كتاشه آغا سده كوناتا نحن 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 نو گورا چی وی نی نو اسکول گورا ہا نو اسکول گوری دی مو شمون نو یا بڑا ہولی کی جو زبردست تھا خوش تھا وہ کہ لگی ماشاءاللہ الحمدللہ سے مزہ کی سے مزہ کی جی سو تو یا خدا تو یا قدرت نو نا میں نظر شم این چابه ده که سوک باتی شوی دی حتی بخیر پاته وی ولی که سوک باتی نیدی نو حتی یو حال کم سوک پوی نیدی که نا تد ده که کلو سار آقای بیده با پشکالا این ایک دم بس رقراز بای ایک دم بران شی ایک دم می شی ایک دم بری شی اینو خسته برون رو نگو لگی تو ترون کون پکی وی دم سخت ها کی چی چی بگیم مسئله خو بان خلاص شو و بیدی بیدی چت نکی چت وی پاکستان که و بیا پا کورتی کلان سالی خان ها چرات که چرات هم نا چرات که کمال پفل آوالی نو آل ده پوزیشه بای مات خو آل ده بیدیم شرط آل ده بیدی چت نکی چت خب ها پفل آوالی مطلق از پتیشه هم نه آدمی چه آبادی بیدی خوب بکل سیکنت تنزی سیکنت تن دم را تیز آبو سیله بارون آبو چی چی سطح وی هم و بیدی آبو تات نگاه ولو و فکر کی کلان سری خانه گی سیدانو این دو اسکول بسته ها یه اسکول بسته نه ویک پل نو و فکر کی کلان سری خانه گی سیدانو ای چیا بس معمولی روی دروشی زا اوکے ہم مولی سیلے رالا مزا او دا غدا الحمدللہ دا بھی اگرا خود ٹیٹ باران لگائی بھی گشپارت لگائی بھی تو خود دی پیجائی دی تونو مولا آن بلکل سی آج سمسالہ پہ کروشی نتو تا یہ واد دیر دی مخ کی اطلاع دیکی کاغذو نہ ہولے گی اطلاع ہم دیر کی چیرا دا غدا ٹیم نا بدا ٹیم پوری بی جی مجھا بندہ ہو مدای مجھا زیادہ نه یا خمیر لپ کار تا بال دل آپاز دل تو ترموس تن نیم نیو ترموس تن میشته روی کدیک دار چه آپ خبی کوپی مپی بخوی آگه بی من دو دو کرسی در کدی خوان گونه کی دو کرسی دا مدل شش شهر ده الحمدلله خا را بلا خبره پس خبره دو این دو بودی دو با است این نشیم این دو بودی دو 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 داسی اغا نخصو دی خودی اپنو که یو بار نخطو دی داسی دو پورا پیکٹ رسی سرائی دی سامانو لیکن چینی دا اللہ خود دا جون نیدی خیر مسلمان کی پاک بچو یہ دقا سیڑی ہوئی اجی مسلمان شی بیگا نیتی خراب نیش اجی مسلمانان خو نو دن دو آری طور مشتلہ دسکٹ روڑی و کوپی بھی نپو ورګور پخ پچو ته ژوند ویرګي ولا دې ډېر خوشاله کی ولا دې وکړ کور کې برکات وچی په میا مسلمانانو خیال سو دي نو سمون نوري روزي پوش بس او چا به دې شش شغل چاله
نو سکیورټي ډېره سخته وي، ډېر سخت کار دی، ځکه چوټي نه وي دنګې ته وګوره. نو نه دا بامبو په لاندې پاس کوي، خو شکر الحمدلله موجه ډېر زبردست دی، په دې کې بس همدا کار نه وي. موجه ډېر زبردست دی، دومره هافک نه وي، بس دومره خوست ګوډې نه وي. ان دومره بند سو دی کله ګوډې وځي نه وځي کړی وي، بس ما پسې دغسې ورپیشلی دی که څوک وځي که څوک رانه وځي. I don't know if I can do it. نو ګره ویډیو ویډیو نو شوټ لري ستاره تین څلور داسې دوه شش ویډیوګانې وی نو تا جوړو خیر سره باندې شي کی او تاسو ته بشې او میا چینل چې ده صاحب راځه چینل ده انا سبسکرایب کې نو ویډیو باندې کې اوسه خاله وګورئ نو میا چینل سبسکرایب کې صاحب راځل او تقریبا د سورزي بعد 31 اگست مونه په څنګه میا 14 اگست دې کټ زګز وی اخر د دیاره منوئی ا منوئی او پاره کې بوونه وزیر اعظم روسی هغه دی او دا ای داتو چې څنګه کوم لون دی کنه کدا مشو څه کوم په ستون درګه هغه دی کنه هغه څنګه چې څوره کومه په ستون کې وزیر اعظم بیا په لګه غلا نه تاسو ولا هغه دی کنه او دا صاحب کې وی نه چې لا مو تاسو میرا ریکارڈ کو بہت اچھی ہو خیر رضا نو ضرور میرا چینل صابر افضل آدر سر سبسکرائب کے وہ لائک تو ہم کرے تو سنا پسینہ ہم یہ پونے دڑا نہ ششی وہ ویڈیو شو استرا مدا خبر دی نا وہ میرا سما کہتا ہوا تو چھوٹی کو ماں زباغات اگے پر بکتا کہ تو سے پر چھوٹی کم دی شی کی چھوٹی نہیں وی ارے وہ چھوٹی کم سمبو ازه مون لري د پوس کېل کې اشاره کېل اشاره مته ده کېل اته کې دغه د یو ته وری دي فته سوکره کا پوی وی نو څو پوت شي وی دي یا پوی یو ته پاده وی ا یو ته وری دي او چې ته مشهور ته وری دي هغه دی اور یو مګ خپل خپل کې یو هغه وی کنه نو پاکستان کې مینار پاکستان د دوبه کې چې دا هغه دی کنه د سړي منشي کې هغه شو له غولیات کې خپل بل وغیرہ وغیرہ نو دغه چې دغه دوی ته وری دي ته وری او چې ته وری دي هغه کې لکه تر نیمه پورې پریت لاشي تر نیمه پورې پریت لاشي او بیا هغې نه بعد هغه کې مس کې لار لوړه ده دوټه وار اپړه ده بل جب ده باقي لار لوړه ده لار جوړ کړې ده نه پوچې بیا خېژي یا هغې بیا خپل ټیکټ دي پوس بیا ډېرې نخرې پکې دي پوس نه هغه ټبرې پکې شیو پکې خو اخر کې پروګرام دی واضح مونه لرې دی زه پاتې کرایم نه کوم تکلیف وکم او لکه چا بج لکه خطران ده ډېرې خطرې دي نو بهرحال علامه مال شي پاک پوچه دوا کوي نو ویډیو پرې کوو اب ہاتھ کھجو یورش فٹری استرا اور ہاتھ نہ کوڑی جاتا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ